بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم. دا تلوسا أحاديث مباركة بيلي ودا والدين ودا حقوق باركة خلاصة داغي داوة في إنسان تا الله جل شانه قانون داسې ورکړی دی چې په هغې کې ړومبیا خپل حق ذکر کړی دی بیا د والدینو حق. دویمه خبره په خلاصه کې دا ده چې انسان که په دنیا کې کامیابی غواړي که په آخرت کې کامیابی غواړي د الله د حقوقو نه پس دی د خپلو والدینو د حقوقو خیال ساتي بس دا د لویه کامیابي ده. دریمه یو اهمه خبره هغه ده چې د والدینو د نافرمانۍ سزا الله جل شانه چې کومې بنیادي سزاګانې ورکوي نو خو په آخرت کې خو د والدینو د نافرمانۍ بنیادي سزا هغه د دنیا کې شروع کی. نو دې لږ الټه والی یو خبره به بله واضح شي چې الله جل شانه انسان لکم بنیادی او بهترین نعمتونه ورکوي هغه به په جنت کې ورکوي خو هغه چې د مور پلار فرمانبرداري کې نه کېدی شي د هغې نعمتونو هغه ابتدا الله جل شانو په دنیا کې درته وکړي څنګه د سزا ابتدا کېدی شي نو دغه شانتې د جزا او د ثواب او د راحت ابتدا هم کېدی شي او دا د زندګۍ مشاهده ده زما هم دا یو څو خبرې هغه مونږ ډېرې بنیادي کړې وې په دې کې چې د والدینو احترام پکار دی او په هر عمر کې د هغې قدر پکار دی داسې یو خبره ده. دا خو یوه الله جل شانه وایي چې د خپل حق نه پس ما د والدینو حق ذکر کړی نور تمام حقوق یې سیټ تک نو اوس چې د والدینو حقوق یې شروع کړو دا حقوق لا نه پس حقوق العباد شروع شو. څه شی شروع شو؟ د الله حق که نه قضا ربک الا تعبدوا الا اياه صرف د الله عبادت کوي د الله جل شانه نه ما سوا بل چاته ټیټ نشی چر داسې ده عبادت یادوم ټیټوالی دا مطلب. دویمه خبره د والدینو حق ذکر کو ولې والدین دا په حقوق د والدینو حق دا د حقوق العباد نه دی اس نه د حقوق العباد نو ټول نه مقدم په حقوق العباد کې بیا سو د والدینو حق نه غي اول ذکر کو تفصیلی شروع کو چې مور او پلار دی بوډاګان شي دا به کې او داسې به ورسره کې او داسې به ورسره کې داسې به ورسره کې بیا یکدم د رشته دارو حقوق شروع کړو بیا د مساکینو غریبانانو عاجزانو وغیره د هغې حقوق شروع کړي او تفصیل بس هغه شروع شو حالانکه الله چې خپل حق وي نو صرف دونه خبرې وکړه چې الله دا فیصله کړې ده او حکم یې دی چې د الله نه ما سوا د بل چا عبادت مه کوئ نو په هغې کې تفصیل نه ذکر کوو که د بندګانو حقوق راغلی که نه نو تفصیل یې شروع پوهېږئ دا ولې وجه ده چې مخکې مونږ یو فارموله بار بار ویلې چې د بندګانو حقوق دا مقدم او مخکې د الله د حقوقو نه دا الله مخکې کړي دي دا ولې زه وجه بیانومه چې بندگان خپل حق ته محتاج دي او الله خپل حق ته محتاج که انسان مو د مور او پلار خیال نه ساتي خو تکلیف ورته ملاویږي که نه چاله زکات نه ورکوي غریبانو له خو تکلیف ورته ملاویږي که نه نو په حقوق العبادو کې بندگانو ته تکلیف وي خو که ته د الله عبادت ونه کړې الله ته څه تکلیف شته مه کوه که نه هیسې ونه کړې هېڅ پروا نشته الله ته خو څه تکلیف نشته د هغه په حقوقو کې داسې یو خبره نو الله ځکه څه وکړه صرف اولنی چونکې د الله جل شانه د حق نه مخکې خو د سره څه شته نه د هغې نه هټ کر خو څه قبلېږي نه څه چې د الله حق نه وي نو هغې صرف فارمولې ذکر کړه او خبره مخکې اصل شروع کړه چې اصل څیز ګورې د بندګانو حق نو دا خپلې مخکې ذکر کړو صرف د اهمیت ته وجه نه اهمیت ته دې ډېر زیات دی خو الله اهمیت څه له ورکړی دی د بندګانو حقوقو له دا ثابتې الله جل شانه نو څه وایي وبالوالدین احسانه او د والدینو سره ښه سلوک کوه نو بیا وایي چې ام تفصیلی شروع کړو چې اما یبلغن عندک الکبر مور او پلار تا سره دي که یو کس دی که دواړه
هغه د عمر یو حد ته ورسېده د هغې په ویښتو کې او یا د پلار په ږیره کې سپینو لګېده. فلا تقل لهما اف، بیا ورته اف کلمه مه وایه. فلا تقل لهما، بیا تاسو مه وایه دې دواړو ته اف اف. نسو اما کچرتا یبلغن، خامخا که دی ورسېده عندک ستا سرو، عندک ستا سرو الکبره بوډاوالي ده، احدهما یو په دې دواړو کې او کلاهما یا دواړه. نو فلا تقل لهما، تاسو چرته هم دې دواړو ته مه وایه اف. ذره برابر د ناګواري اظهار مه کوئ، د ناخوشۍ اظهار مه کوئ د دې مخې ته. هسې بس خوشحاله خوشحاله اوسېږي د والدینو مخې ته. ولې دا دومره حساس که نه دومره حساس، د دې معمولي تکلیف هغه د اولاد نه شي برداشت کولی. دا یو حقیقت حال. ښه بیا الله څه وایي؟ ولا تنهرهما، دی رټیم، ولا تنهرهما، دی رټیم. چې دای وي چې فلا تقل لهما اف اف ته مه کوئ، نو ولا تنهرهما بیا څه معنی نه پاتې کیږي. دا الله ولې ذکر کوي؟ وجه ده، وجه دا ذکر کوي چې الله جل شانو فرمایي چې ستا کم ابتدایي او تکلیف ته د هغې اظهار مه کوه، د هغې اظهار. او که د هغې د طرفه یو خبر راشي، نو خبره ولې رد کوم؟ ولا تنهرهما مې رد کوه. ولا تنهرهما، تنهرهما څه مطلب دی؟ رټل. رټل دا مطلب دی چې د مخکې نه ستا مخې ته یو خبر راشي او هغه ته رد کړي. لکه الله جل شانو په سورې الضحا کې وایي و اما السائله فلا تنهر، سوالګر راشي تا ته خبر وکړي، فلا تنهر، رټه مه، د هغه خبره مه غورځوه. نو دونه په تفصیل سره الله ذکر کوي. حالانکه صرف اف مې ویلی ولا تقل لهما اف، مونږ په دې پوهېدو. او مزید تفصیل یې وکړو چې ذره برابر شک پکې پاتې نه شي. که داسې ونه کړم او داسې وکړم، نو بیا به داسې به داسې به ټیکي. نو الله وایي نه، هغه داسې داسې والا گنجایش پکې ما پرې نه خود. ولا تنهرهما، رټه مه، وقل لهما قولا كريما. دا اق خبر نور مزید تفصیل کو. وقل لهما قولا كريما، دې سره چې خبره کې خپل خپل خبره وسره کا. وقل او وای لهما، دې دوان ته قولا داسې وینا، کریما، د عزت دکا، د عزت نه دکا، نرمه خپل پسته خبره. بیا سوي واخفض لهما جناح الذل. یوازې دا خبره نه چې دا خبر خبره ده، یوازې دا نه چې د والدینو سره ښه خبرې کوه، نه د والدینو سره به کارونه مخه کوي. نو وروسته ولې کارونه ذکر کړي؟ اول اقوال دي، بیا افعال دي. نو قول خو به ستا ټیکي د والدینو سره، خو فعل به هم ستا ټیکي د والدینو سره. خبره آسانه ده، انداز به دي د خبرو هغه شان دي او د کارونو به یې دغه شان دي. نو کار ولې اوس بیانوي؟ ستا کار به صحیح د والدینو سره، ستا معامله او ستا سلوک به صحیح د والدینو سره. نو څه وایي؟ واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. واخفض، راښکته کړه لهما د دې مور او پلار دپاره جناح الذل، د عاجزۍ هغه وزرې، د څه؟ د عاجزۍ وزرې. من الرحمت، د رحمت او د مهربانۍ نه. ډېر عجیبه آیت دی که نه؟ مال چل نه راځي څنګه تفصیل وکړم. دي مفسرین حضرات فرمایي چې الله وایي چې دې والدینو ته دې د رحمت تا وزرې راښکته کړه، سوري، د عاجزۍ دا وزرې ورته راښکته کړه، او دې د عاجزۍ په دې وزرو کې راپټ کړه. نو مثال یې ورکړی دی، مثال داسې دی لکه چرګې تم خیال کړی هغه چې بچو باندې باران شروع شي یا معمولی شان دوپی، نو هغه د خپلې وزرې خوري کې او دا ټول بچي ځان سره په هغې کې پټ کړي. داسې ده. نو الله جل شانه فرمایي چې یو عمر ته ستا والدین کله ورسي که نه، نو هغه بیا ستا دغه کمزوري شي، نو هغه بیا ستا داسې محتاجوي لکه دا بچي چې خپلې مور چرګې ته محتاج دي. نو بیا څه کوه؟ هغه چې د خپلې مور سره، د خپلو بچو سره کوم سلوک کوي هغه مور، نو ته د خپلو والدینو سره دغه سلوک کوه. الټه یو مسله بیان کړې، دې ځان له یو حکمت دی. عجیبه ده، داسې ده. دا ولې الله جل شانو داسې بیان کړی؟ بل یو مثال به ورکړی و، داسې یو مثال یې ولې ورکوو چې فرض کړه یو چرګه د خپل بچي راغونډ. الټه دی مثال، بچو ته وایي د مور او پلار داسې خیال ساتي، حالانکه هلته مور د بچو داسې خیال ساتي. دا ولې الټه مثال الله جل شانو ذکر کړ؟ وجه ده، وجه دا ده چې الله جل شانه دا خبره ذکر کوي چې ته په وړوکوالي دغه شان محتاج دي، په خپلو وزرو کې را بند کړی وي، اوس پستا معامله دې سره هغه شان دي چې هغه بدل خلاص کړي. ځکه وروسته وایي وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیره، خدای زه په وړوکوالي هم دي زما سره مهرباني کړې، ته دې سره مهرباني شي. داسې عجیبه ده. نسوي ولا وقل له واخفض لهما، واخفض راخکته لهما، دې دواړو دپاره جناح الذل، جناح الذل، د عاجزۍ وزر، من الرحمت، د رحمت او مهربانۍ نه. عجیبه خبره د مور او پلار، من الرحمت لفظ الله جل شانو سیوا کړی دی. صرف دا خبره کوي د مور پلار خدمت چې ته کوې دا به د زړه نه کوې، په ځان بیا بوجه نه ګڼې، دا به بوج نه وي، بوج به نه وي چې مړه مازغی راله خراب کړو سړی، په خبره نه پوهېږي سړی. داسې کوي، یو حقیقت حال دی. مور به بیمار شي، پلار به بیمار شي، پروت به وي،
ابا د بچی د خدمت محتاجی بچی به له غټ شوی ټیم به وسر نه ابو نشی راتله ولا خاله اجراشی بس دې بدق خبره کې ته دوی بولې نه خوري ته دوی بولې نه خوري بیزتی رټل تیزی خبره دغه به وته کوي حالانکه هغه په دغه وخت کې دی بیزته تداغی ضرورت نه کغه حقیقی په دې حقیقی چې دغه بچی مړی راشو ته کې بخله کې ولا ور اثر ابدا غوړی په دغه وخت انګه بچی سکے نه الله جل شنو خپل اوقات د هغه هغه ته تازه کی هغه ته مخه تک دی چې ستاد سی یو وخت ته لخل کین مړی در کوله اوس ته کم اس کم هغه شانته وکنه هغه نشی کوله نوکران بدا کار کی جنه کې بده ولی نیولی خدمت به هغه کی ته بس کی هغه په دې باندې هغه ته صحت ملاوی کی چې بچی هغه له بخله کین مړی ور کی دې باندې صحت نه ملاوی ته هغه له هغه له دوی راوړه یاد ساتي 99.9% که والدینو ته صحت ملاوی کی کنه هغه د بچو د وجې نه ملاوی دا غي د مینې او دا غي د محبت نه ملاوی په دوا نه ملاوی ډیر دوا نه وکړي انزمنت او خپل بچی کی نه بس چې شخص هم دغه شانتی کی کنه سوې الله جل شانو من الرحمت دا بسې دا بستا محبتي والدینو سره په تاسو قسمه محبت په ساتي محبت په ځان وبوچ کې نه کرنا پړېګا که هر سی محبت پکې محبت یو غیر اختیاري سیس دی خو دلته د سی انداز کې ذکر کړي کستا خوخي ک ندی خوخه په زور به محبت والدین په معاملې من الرحمت زکه دا کار د رحمت ته دا د الله جل شانو یو جدا رحمت ته چې انسان په زړه کې د والدینو د پاره رحمت واجی دغه حدیث شریف کې راځي الرحیمون يرحمهم الرحمن کم خلق چې هغه مهربانه خلقی دا مهرباني الله جل شانو دا غي پزلون کې اچولیا حدیث شریف کې راځي دغه الله جل شانه دغه تذکره کینو جناح الذل من الرحمه چې تب دا پزان من د والدینو خدمت په پزان بوج نه غنی دا به بوج نه حساب سبي دا به من الرحمتي دا به محبت بس خالص محبت پي نور به کیسه نه وقر رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يوازي دا سينه چې دا غي په جون به دا غي خیال ساتي کله چې غي وفات شي بیا ته دعا کوه دعا د سکو چې رب ارحمهما كما ربياني صغيرا خدای جل څنګه وړو کې مودي زما تربيت کړو زيره غټ کړو ما زما خیال ساتل خدای مخ کې ته خیال ساتي بس په جون کې ما خیال ساتو اخوا ته خیال ساتو خپل والدين لپاره دعا نو وقل لازم وایي چې ربي يا زما رب ارحمهما په دوانو باندې رحم وکي كما لك څنګه ربیانی چې دی دوانو زما تربیت کړي او صغیرن په وړوکوالي دا چې مونږه دا سکو د خپل مور او پلار سره حسن سلوک د دې وجه سره د مور او پلار تربیت دي صحیح حسن تربیت حسن تربیت په دې کې دې طرف ته اشاره ده چې د ولدیت چې اصل مقصد ده دسه د ولدیت د پلار کېدو د مور کېدو چې اصل مقصد ده د الله جل شانه په کتاب کې هغه داره چې مور او پلار به د بچی تربیت کوي او زکه به حدیث شریف کی راضی د قیامت پر روز به ټول نه سخت ترین عذاب پاغه انسانی کوم انسان د خپل خپل اولاد تربیت نه کړي د خپل اولاد یې نه کړي ما سره ټایم نشته زما خو نوکری ده زما خو کاروبار ده زما خو غم خاده دي بچو له نور ټایم نشور کوله اولاد ته تباہ برباد کړه تربیت تربیت زکه خو بازی محققین او حضرات ذکر کړي چې د استاد درجه د مور او پلار نه سیوا ده بازی د بازو خبره کومه همغه خبره قبر قصه ختمه کړي د والدینو حق دار چا د پاسه خو بازي محققینو ذکر کړي دي چې د والدینو لوی درجه چا د استاد د ځان نه یادو ما صحیح ازنه ځان یاد وجه دادا چې والدین کله ناکله تربیت نشي کوله تربیت اکثر سو کوي او استاد کې او د ولدیت اصل مقصد خو شه دغه تربیت ته او استاد هم هغه استاد چې د خلکو تربیت کوي هغه نه چې خلکو ته ورشه لګوږي وسره راوړه الکه بلال ته وی لګ ګوړه وسر راوړ غنی وسر راوړ کنا دا څه ده دا نه دا نه حقیقت حال دا چې اصل سیس تربیت ته اصل سیس تربیت استاد شاګرد خدمت کوي شاګرد خدمت نه کوي جدا خبر نو سوې کمار بیانی صغیر خدای په دې رحم وکړي لکه څنګه چې زما په وړوکوالي تربیت کړو نو د اولاد او د والدینو ترمنځ چې اصل مقصد دی غوښته د والدینو طرف نه تربیت ته مقصدی خبر دا ده دا څه وقل وای چې رب ارحمهما یا الله رحم وکړي بلکې ما ربیانی صغیر لکه په ما چې په وړوکو علي زما تربیت کړو تربیت په اتربیتو اتنمیتو غټېدو ته وایي زه په وړوکو علي غټ کړی یم وړوکي هم بیا څه شوم غټ شوم تربیت د ربانه دی کنه ربا څه ته وایي ربام د دینه دی یو څیز غټېدل الما اهتزت وربت یو څیز پړسېدل یو څیز غټېدل سوتم ربا وایي ځکه هغه کې ډېروالی راځي کنه داسې نه ده همدغه شان
دا یو شان الفاظ دي دا یو بل سره یو سړی نه چاته پوسو کو چیر خپل والدینو ته دعا کول دا سونه مو د پس پکاري فورس کې یو پیره پکاري په میاش کې یو پیره پکاري په کال کې یو پیره پکاري یو لیر لوی مفسر دی داغه نه چاته پوس کړو هغه د خبرو کړي راجیب هغه وته چې انسان له پکار دی چې په هر تشهد کې خپل مور او پلار ته دعا کوي وسه کې په هر تشهد کې التحیات باندې کینی کنه پکار دی چې په دې هر تشهد کې د والدینو لپاره دی دعا غواړي او الحمدلله دا خبر اوس ما ولیدا او په دې زما د ټول عمر نه عادت را روان دی زه اخري دعا په مونږ کې دا کوم چې ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب د دې علم ما ته نو دا نن ما کتاب کې دا خبر ولیدا والدین ته بهر تشهد کې دعا پکاري انداسې پکار دی چې والدین ته دعا هغه ضرور پکار پوهیږئ په دې مسله به نو په دې باندې بغاړه هغه خلاص وي په دې باندې بغاړه هغه به خلاص وي چا ویل چې ضرورت نشته که په ژوند کې ورته یو پیرم دعا وکړي خیر دی چا دا لیکلي دي خو دا خبره ټیک نه ده د هغې وجه ده وجه د هغې دا ده چې په دې دعا کې یوازې والدینو ته فایده ده ازم والد صاحب رحمت الله علیه ابو داود شریف پیرټ کزم والد صاحب موږ ته فرمایل وای ما په خپله زندګۍ کې چرته په سبق کې چھٹی نه ده کړې وای یو ورځ مې د خپې آپریشن و د خپه پخه نه شي دا ګرد چې پوخ شي سیدو شریف اسپتال کې مې په سوات کې آپریشن وای ټایم مې راغستی و وای ما چې خدای ما نه خو یو کلاس ضایع کېږي دا به زه څه کوم او چې زه لاړم وای زر مې آپریشن واپس مې ځان راورسه استاد لانه راغلی کلاس ته وای چې حضرت نن نه دی راغلی وای ما نه چېرته سبق نه دی قضا شوی په خپل ژوند نه خبره به یې کوله د هغې استاد چې کوم کلاس کې دا آپریشن شوی و د هغې استاد خبره به یې کوله نوم نه لم د هغه چېرته حتی کو بېزتي رانه شي وای هغه یو ورځ وایي چې د درود شریف مقدار الله جل شانو پوره کړی دی که اوس څوک درود شریف ووایي او که نه وایي دا یو خبره وکړه ما ورته جی زما یو سوال دی آیا په دې درود شریف کې صرف نبی علیه السلام ته فایده ده نو بس هغه استاد غلی شوی ما ورته چې حضرت مسله دا ده چې الله ج نبی علیه السلام فرمایي من صلى علی واحده صلى الله تعالی علیه بها عشره څوک چې په ما یو پیره درود ووایي الله پرې لس رحمتونه نازلې دا نبی علیه السلام ته ډېره فایده شوه که دې امت ته ډېره فایده شوه که داسې نه ده نو آیا په دعا کې صرف والدینو ته فایده ده او که نه دا څوک چې دعا کوي ده ته هم فایده شته ده ته هم فایده شته څنګه فایده ده ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الله جل شانو داسې ذات دی او مخلوق چې په دې کې یو فرق دی د مخلوق نه چې څوک غواړي نو خفه کیږي چې ورکوي ولا خوشحالیږي چې نه غواړي ته خوشحالیږي او الله جل شانو نه چې نه غواړي غوسه کیږي او چې غواړي خوشحالیږي دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او بیا نبی علیه السلام وفرمایل چې د دعا نه بهترین او عزت والی څیز د الله په نسبت بل یو عمل نشته او بیا نبی علیه السلام وفرمایل دا دعا خو بس عبادت دی نو دا دعا خو بس عبادت دی نو کله وایي الدعا مخ العباده کله الدعا هی العباده مختلف الفاظ سره نو په دې دعا کې یوازې والدینو ته فایده رسي که نه اولاد ته هم فایده رسي اولاد ته هم فایده رسي اوس دا خبره کول چې یو پیره دعا وکړي انسان غاړه خلاص شي بیا نور ضرورت نشي دا خبره ټیک ده که نه غلطه ده دا غلطه ده بلکې چې دی په هر تشهد کې دا خبره کوي چې ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب څنګه کې د هغې فایده ده دغه شانته دی حضرت فایده ده چې دی دا خپله کوکۍ دا څه کوي دا خوځوي صحیح ده خا الله جل شانو فرمایي وقل وایه اے پیغمبره یا وقل وایه هر انسان چې رب ارحمهما زما په مور او پلار باندې رحم وکړه کما ربیانی لکه څنګه چې زما تربیت کړی و صغیرن په وړوکوالي د دې نه هغه صورت مستثنا دی کوم چې مخکې تیر شوی په سورې توبه وغیره کې ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو كانوا لی قربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم چې د پیغمبر دپاره جایز نه دی چې هغه د مشرکانو دپاره دعا وغواړي خپل مور او پلار باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا و الله جل شانو منع کړو چې نه شي غوښتې ابراهیم علیه الصلاة والسلام د خپل پلار دپاره دعا غوښتې او الله منع کړو هغه خاص آیتونه مبارک دي او د مشرکانو په حق کې خبره اسانه ده اوس د دې نه ایشو مه جوړوئ چې نبی علیه الصلاة والسلام والدین هغه مسلمانانو کو مسلمان زموږ په کیسه کار دی پوهیږئ په دې باندې که مونږ دا ووایو چې مسلمانان یا مسلمانان نه وو که مونږ چې مسلمانان وو نو مونږ په جنت ته نشو تللی که مونږ وایو چې مسلمانان نه وو نو مونږ په جهنم ته نشو تللی نو دې خبرې څه ضرورت شته نه ده بس توقف اختیارول پکار دي او دغه د جمهور امت د هغې مسلک ته چې خاموشي بس
ملا لقاري رحمة الله عليه في مستقل كتاب لك لأيوه شاقا مسلمانان ندي او شيئان ندي قائل لشناقا مسلمانان صحيح ده پده بان ڈیبیٹو نشوی دی مناظره پده بان شوی و پده که خاموشی پکار ده که ده زمان ده آخرت کامیابی اگه پده نده موقوف چه بسا موقوف تا اگه کول پکار ده و قر رب رحمهما کنو اگه آیتون مبارکه چه کم راغلی دی اگه سدی اگه خاص دی و مشترکانو پوری صحیح ده ربكم اعلم بما في نفوسكم ربكم استاس رب اعلم طول نزيات بو يد بما باغ سمن في نفوسكم استاس بزرون كدي ان تكونوا صالحين كتاس نيكان يجردا فانه كان للاوابين غفورا الله جل شانه رجو كون كلرا بخون كدي سمان دا انسان خپل والدين خدمت کي خو اغشن خدمت نشي کولے سنگ چ الله غوري کمه کو طاهر راضي کنا کل نا کل انسان هم مود يو شانتي ني کله بغوسه ورجي کله بيمار بي سبل سمسله بي وتا نکل ناکل با دیسی تیز خبرمو کی کل ناکل با جی مائی نکل ناکل با انسان ناکل تیز خبرمو زی دیسی خبر بوزی چی پاگی بانده با بدا مولکی انسان خو کمزور ہے دی اگر 100% اگر شانزان نشی جوڑا ولی سنگا چی اللہ جل شانو غاڑی نم والدینو پا فرمان برداره که بکل ناکل کوتاهی رازی پا قص نا گچر تا کوتاهی راغه اللہ جل شانو فرمی ربکم اعلم بما فی نفوسکم ستاسو دزلنا اللہ خبر دے بس ستاسو زلو اگر نافرمانی نا غاڑی ستاسو اجزان یا کمزوری نا اللہ دا باندی او بل رحمو کو ستاسو بزلون کم محبت تیغم تا پتا دا و بستاسو گزارا کوئی ربکم ستاسو رب اعلم دا طول نزیاد کوئی دے بما پا غصبانی فی نفوسکم ستاسو بزلونو کی دی ان تکونو صالحین واقعی کتاسو مخلصانی او دا اللہ دا رضا دا پارا اخبرو والدینو خدمت کوئی ان تکونو کچرتی تاسو صالحین نیکو کار فا انہو کان للاوابین غفورا بس فا انہو بس بشک اللہ کان دے للاوابین تا اگی خلقو دا پارا چکم رجوع کئی اللہ جل شانو تا نو غفورا بخون کے دے چی اللہ بس مور اپلار تا میں لگا تیز خبر اکلا خطا میں معاف کی اواب اغی انسان تا وی چی اغا خپل ہرا مسئلہ اللہ جل شانو تا وڑان دے کئی اغی تا اواب ہوئی دا سی انسان چی خپل ہرا مسئلہ اللہ جل شانو تا وڑان دے کئی اللہ جل شانو فرمائی دا غز پکار راز مخا سیدہ فا انہو بس بیشک اللہ کان دے لیل اوابینا رجوع کون کو دا پارا زیاد رجوع کون کی زیاد رجوع کی دا فعال پوزن دے مولانا اوابین غفورا بہن کے میں وآتی دا القربا حقہ وصل اللہ جل شانو دا والدین حق سیوانو سم تفصیلیو کو سم تفصیل حقوق العباد آگو چونکہ اگر پا تفصیل سر شورو نسوی اللہ جل شانو ورپسی چی والدین تا سوک نزدی دی چی اگر تا رشتہ دارو اداغی حق شور وآتی دا القربا حقہ او خپل رشتہ دارو تا خپل حق حوالکا وآتی او ورکی ذل قربا رشتہ دار تحقه دا اغي حق یعنی دا رشتہ دارانو سره ښه سلوک کوي ول مسکینا او دا اغي خلکو سره چې اغا کمزوري خو اغه چنه سوال نه کوي مسکین دا سکون نه دی په یو ځای ناس چنه سوال نه کوي خو عجزي بس و سره نه ویږي په دیوانې نو مسکین او فقیر اغه دا چې اغه دروازه ټکې او دل د جمعات کې پاسي چې پرون مې نه دا خور لیا بل اوس مې نه دا خور لیا میراوس په لطیفه کوله ویو سوالګر وی په ځای کې په سوال باندې پابندي وی پولیس وی انسپکټر وی هغه پابندي دلی و یا سوالګر راغ دروازه وټکاو وی پته و دروازه وټکاو وی پته و نه چې دا انسپکټر کور دی وی دروازه وټکاوله وی سری لاندې کړه وی چې پرون مې نه دا خور لیا بل اوس مې نه دا خور لی لا بل اوس مې نه دا خور لی خو چې بره وکړه هغه انسپکټر و بس وی کنه نم نه یې پروا نشته کنه نم نه یې پروا نشته نو مسکین څه ته وایي مسکین د سکون نه دی چې په ځای باندې نه چا نه غواړي نه الله جل شانو فرمایي دی سره څه کوه دی سره ښه کوه وابن السبیل او د مسافرو سره ښه کوه لا تبذر تبذیرا ولا تبذر تبذیرا او زیاتې مه کوه ولا تبذر تبذیرا په دې کې ان شاء الله خبره کو یو خبره الله جل شانو وایي وآت ذا القربا حقه رشتہ دارو ته خپل حق حواله کا رشتہ دارو له ورکه د هغې حق د رشتہ دارو سره حق لب ذکر کړی دی او اخوا د مسکین سره او د ابن سبیل مسافر سره حق نه دی ذکر کړی دی سمانه یعنی د رشتہ دارو سره چې کوم خص سلوک تکې دا احسان نه بلکې دا د هغې حق دا به ورسره کوې اچھا نورو خلکو سره کوې د رشتہ دارانو نه علاوه نو هغه احسان یې هغه حق نه وي وایي په دې خبره باندې ځکه الله جل شانو فرمایي وآتی ذا القربا تاسو ورکئ رشتہ دارانو ته رشتہ داران نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے امام بخاری روایت نقل کرے رشتہ دار سے توئی بس تو ټول نزیات حقدار اگر چستا مور پلار تو سوق زیات نس دی داغي دا حق خیال ساتن و آتے ور کوا ذل قربا رشتہ داران تو حق و دای و المسکین و مسکینات و ابن السبیل او مسافر تو ولا تبذر تبذیرا
اے نبی علیہ السلام ولا تبذر او زیاته مکه او تبذیرن زیاته کول یوی اسراف او یوی تبذیر یوی اسراف او بلی تبذیر یوزے کی پیسې لگول پکار دی یوزے کی پیسې لگول مثال درکوم صرف مثال یوزے کی پیسې لگول پکار دی او ته چې لس روپے پکار دی اغه په زیبان ته 200 لګې دی ته اسراف وي پوهیږي پیسې پکار وی لګول پکار خو د لسو په ځای د 200 لګې دی ته اسراف ویل شي یوی تبذیر تبذیر بل شي تبذیر دا چې یوزے کی پیسې لگول نه دی پکار او ته پیسې لګولې دې شی ویل تبذیر پیسو باندې نسوار نه دی اغستل پکار او ته په نسوار واغست نه پوهیږي پیسو باندې سیګریټ نو اغستل پکار او ته په سیګریټ واغست پیسو باندې پبجی نو کول پکار او ته په پبجی گیم وک پوهیږي په خبرو باندې او زب پسی پیسو باندې غانه نو ډاونلوډ کول پکار او فلمونه نو ډاونلوډ کول پکار او ته هغه وکړه په هغه پیکجونه چې ته به دا چلونه کې هغه نو پکار پدې ته تبذیر وای تبذیر باره کې وسته الله فرمایي ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین ځکه دا تبذیر کوونکي دا د شیطانانو وروڼه دي الله وایي د شیطانانو څه دي دا انډیوالان دي د هغې د پایې خلک دي اوس ټیم ځای کېږي سوالونه مې ویل غواړي وی وایو که نه ختم یې کړو دا سبق ها سوی ولا تبذر تبذیر اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولا تبذر او ته زیاته مکه و تبذیرن زیاته کول ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین ځکه دا بې ځایه فضل خرچی وته وي تبذیر دی فضل خرچی ان المبذرین بشکل هغه خلک چې فضل خرچی کې کانو دي اخوان شی پټاخې ډزول څه ډزول د اختر په شپه او د روژه په شپه باندې پټاخې ډزول دا فضولیات دا ټول تبذیر دی دا طبیعي ده ګورې دا دونه خطرناک سی د الله حق والی او د بندگانو حق والی د الله حق په دې والی الله جل شانه پتا احسان کړی دا شکریا پکارو اگر ته وایي پیسې داسې ولګوه ته دا خبره نه مني دا ناشکري نه ده دا ناشکري ده دویمه خبره دا حقوق العباد د بندگانو حق موالي بدلي به ودی خوب به کوي آرام به کوي او دلته به درزارې جوړې وروره دا د بندگانو حق وال نه دي هغې ته تکلیف رسول نه دي تکلیف رسولي دا ډېر خطرناک څیز دی ځکه خو د مصر او د مدینې منورې علماو فتوا دا ورکړې چې پټاخې ډزول دا حرام دي څه دي مونږ حرام نشو ویلی حرام ډېر خطرناک لفظ دی مونږ ته ناجایز وایو حرام لفظ ډېر خطرناک هغې باوجود دا فتوا ورکړې چې دا حرام دي د الله حق والي او د بدنګانو حق والي ان المبذرین دي دا زیاتی کوونکي کانو دي اخوان الشیاطین رونه د شیطان وكان الشيطان ودي شيطان لربه د خپل رب كفور ډیر ناشکر او مثال می درکو الله جل شانو شیطان خو ناشکر دی چې الله جل شانو چې خپل زندگی او خپل صلاحیتونه ټول شیطان د الله په نافرمانی کې لګي انسان له الله جل شانو پیسې ورکړي دي تر دې د پاره چې دا بې ځایه لګي دا په ځای لګي یعنی الله جل شانو به دې سکے تپوس پکې دي سونو حدیث شریف کې راځي د انسان قدم بچوت نشي د قیامت پر ورځ باندې ترسو پورې چې الله جل شانو ته د 15 خبرو تپوس نه کړي باقي یو تپوس دا دی الله جل شانه من اين اكتسبه كم ځکه په کومه طریقه دې داسیس ګټلې حرام او حلال څه شی دې ګټل او فيما انفق او کم ځکه دې خرج کړو قدم به رشوت نه شو پر چې الله جل شانه دا تپوس نه کړ دا مال تپوس پکېږي دا واجب خبره ده نه انسان چې دغه مال بیا خرج کړي دا الله په نافرمانی کې نو دا د شو لکه شیطان چې خپل صلاحیتونه څنګه خرج کړي د الله په نافرمانی کې دیم خپل صلاحیتونه خرج کړي ځکه الله ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین دا کوم خلک چې فضل خرچی کوي داسې دا د شیطانه رونه دي وکانه شیطان او دی شیطان لربه د خپل رب کفور ډیر ناشکر